بسم الله الرحمن الرحیم په تیر درس کې مونږ په کوئک بوکس پروګرام کې په چارټ اف اکاؤنٹ باندې خبرې وکړې چې څنګه کولی شو ضروري اکاؤنٹونه د خپل بزنس لپاره په چارټ اف اکاؤنٹ کې ایجاد کړو. داګه نو وروسته بل مهمه خبردار چې تاسو باید په لیست باندې کار وکړئ، په لیست کې آیټم لیست باندې، په دې خاطر باندې چې څه شی ته اخلي او کوم خدمات چې ته وړاندې کوې هغه به ټول ته په آیټم لیست کې جوړوې. که جوړ دې نه کړو ته بیا دا ریکارډ کولی نه شي. په خبره ورسېدلی چې کله مو چارټ اف اکاؤنٹ جوړ کړو د هغه نه وروسته بل کار چې تاسو کوئ، تاسو باید په آیټم لیست کې خپل سروس آیټم او آیټمس چې تاسو پرچیز کوئ صحیح شو، دا ټول یو یو دنه تاسو دا رسوئ. خو دې نه مخکې چې په دې باندې مونږ کار وکړو، راځو په چارټ اف اکاؤنٹ کې یو څه ټرانزیکشنونه ریکارډ کوو. مونږ تاسو په اول ورځ کې وویل که نه چې کله زموږ مصارفات زیات شي ډیبټ کیږي، کم شي کریډټ کیږي، صحیح ده؟ په همدې شکل ایسټ زیات شي ډیبټ کیږي، کم شي کریډټ کیږي. اوس دا عملی کار کوو، دا څنګه ډیبټ کیږي او څنګه کریډټ کیږي، څنګه ډیبټ ریکارډ کیږي، څنګه کریډټ. خو دې نه مخکې چې تاسو ټرانزیکشن ریکارډ کړئ، لکه چې تاسو ته ما په تېر درسونو کې وویل، تاسو باید په دې باندې چورت ووهئ یا فکر وکړئ چې وروره آیا تاسو ته په بزنس کې کلاس ضروري دی که نه دی ضروري. که ضروري په دې باندې کلیک وکړئ، کلاسونه ځان ته جوړ کړئ. تاسو دا چې ګوري دا بلډن کلاسونه جوړ شوي دي د کوئک بوکس د طرف نه، کله چې دغه کمپنی فایل بلډن یعنی خپل د بزنس ایډیشن انتخاب کړي په کوئک بوکس کې، لکه مونږ کنسټرکشن ٹریڈ انتخاب کو، دا کلاسونه هغه لپاره استعمالی کې خپل جوړ شوي دي. که ته خپل ځان نه جوړه جوړ کړه مشکل نشته دی. لکه څنګه کلاسونه جوړم، زه کچیر د جاب په اساس باندې غواړی کلاسونه جوړ کړي هم کولی شي، کچیر ته غواړی ډپارټمنټ په اساس باندې ځان ته کلاس جوړ کړي هم کولی شي، او که نه جوړه مشکل نشته دی. کچیر مثلا د کابل سنټر انسټیټیوټ په نظر کې ونیسم، زما عاید چې دی او مصارفات چې دی په دو بخشو تقسیم شوه، عاید د انګلیسي ډپارټمنټ نه، مصارفات د انګلیسي ډپارټمنټ نه، صحیح شوه؟ عاید د کمپیوټر ډپارټمنټ نه، مصارفات د کمپیوټر ډپارټمنټ نه. نو زه اوس که دی پر کلاس جوړوم څنګه به جوړوم؟ ګورئ، رایټ کلک کوم، نیو میں انتخاب کړه، دلته راغلم، سورتم چې زه یو کلاس جوړوم د انګلیش ډپارټمنټ په نامه باندې، صحیح شوه؟ انګلیش ډپارټمنټ ایکس پی دا مطور کې ایکسپینس مطور دا مې یو کلاس جوړ. بیا مې څه چلو که نیکسٹ مې کلک کو، بل مې بیا ولیکو انګلیش ډپارټمنټ انکم ورته ولیکو، اوکے مې کلک دا مخکې مې داغه صحیح ولیکو کنه انګلیش ډپارټمنټ، بالکل په همدې شکل لازم نوې کلاس جوړوم کمپیوټر ډپارټمنټ انکم په نامه یو دنه جوړوم، بل لیکم چې کمپیوټر ډپارټمنټ صحیح شوه ایکسپینس په نامه باندې دا مې بل جوړ کړو، او هغه وروسته مې اوکے باندې کلک وکړو. اوس چې هر ٹرانزیکشن زه ریکارډ کوم دا کلاسونه هلته ماته راځي. په خبره ورسېدلې تاسو؟ نو زه څه چل کوم، راځم دلته بعضې ٹرانزیکشنونه ریکارډ کوم. د مثال په طور باندې دغه اونر د بزنس نه دی، دا اونر چې دی د اونر اکویټی په نامه چې مونږ اکاؤنټونه جوړ کړو، د چې کله بزنس شروع کوله د سره یعنی مطلب دا بزنس بیخي د صفر نه شروع کړو، هیڅ څه مخکې د مخکې نه نو د چا بزنس یې وانه غوسته نوې بزنس شروع کړو، او دا بزنس چې د شروع کړو تقریبا په لس زره ډالرو باندې شروع کړو یا په شل زره ډالرو باندې کاروبار شروع کړو. اوس دا شل زره ډالر د څه رقم صرف کړو، چیرته ولیږلو، چی وکړو، چی ونه کړو، صحیح ده؟ مثلا د کور کرایه ورکړه، بعضې پیسې کیشیر ته ورکړه چې پی ټی کیش کې ورسره اوسي، په خبره پوه شوې؟ بعضې اکاؤنټونو ته انتقال کړو، دا پیسې اوس مونږ څنګه تقسیموو، په هغه باندې خریداري شیان څنګه کوو؟ نو اولین ټرانزیکشن چې زه کوم د اونر اکویټی ټرانزیکشن کوم. راځم څه چل کوم، کمپنی مینو ته راځم، میک جنرل جورنال انٹریز ته راځم. دلته چې راغلم اول ډیټ انتخابم، زه ورته یم چې په اول د جولای باندې ٹرانزیکشن په افغانۍ کې په ډالرو باندې کوي، زه ورته یم چې نه دې کس په ډالرو سرمایه گذاری کړې، په افغانۍ نه ده کړې. که په افغانۍ سرمایه گذاری کې هم مشکل نشته دی، زه به د مثال په طور افغانۍ ورته واخلم. ښه، په افغانۍ چې سرمایه گذاری وکړه دا ایکسچینج ریټ په خپله صفر کیږي، انټری نمبر چې دی دا اتوماتیکلی کویک بوکس ورکوي، یو دوه درې څلور، دا تاسو رینیم کولی شئ. څنګه رینیم کولی شئ؟ مثلا که چیرې ته ایکسپینس ټرانزیکشن کې دلته ورته ولیکې چې 81 یا 01،
expense transaction 01 ya kachir sta revenue wikana rv 01 da kasiyo new number ke extension bota war kachta ta malum shi chida transaction the revenue de ya the expense marbut ki gi sawal khana lare خبر پوش وی تاسو ته مثال درک تاسو کولای شي اوس د مثال په تور باندې زما کابل بانک افغانی اکاونټ په پیسې راغلي دی صاحب د بزنس چې دی بزنس شروع کو سب پیسې بانکونو ته ولېګلې صحیح شو سه مصارفات وکړو سه کې شیر تور پیسې کور کرا ورکړه سه نور اچي اسناس واخص دا ټول به موږ کار کول تا ها نو زه تم چیرې دی سړی تقریبا 1 میلیون افغانۍ لس لک روپۍ چرته ولېږلې کابل بانک ته ولېږلې صحیح شوه د کوم ځینه دا پیسې کابل بانک ته راغلې دا به تاسو مشخص کوئ اونر کیپیټل اکاؤنټ کریډیټ په دې خاطر دا اکاؤنټ ډیبټ شو مونږ ویلي چې کله اونر اکویټي زیاتېږي څه کېږي کریډیټ کېږي نو هغه زیاته شوه که نه په بزنس کې د اونر اکویټي زیاته شوه که نه شوه هغه کریډیټ شو او داغه طرف نه زمون په بانک کې پیسې هم زیات شي ځکه اون ریکویټي زیات شوه دا هغه څه شو ډیبټ شو نو زه دلته څه کوم زه تم چې اونر ایکویټي کې د اونر کیپیټل اکاونټ څه شو دا مونږ سره زیات شو دا چې زیات شو کریډیټ شو دا ډیبټ شو په میمو کې ولیکه چې اونر انویسټډ منی انټو د بزنس یا اونر سٹارٹڈ بزنس صحیح شو سٹارٹڈ بزنس امداغه مواغسته کاپی میکو دلته می پیسټ نیم کچی رستا سو اونران اوسی کنه کسو اونرانی یعنی استا سو پرپرایټرشپ سیستم نه پارټنرشپ ته کول شي د اونر نوم دلته انتخاب کې وتا اوس نشته ضرورت نشته ولې دا انتخاب می ضرورت نشته وتا ځکه چې دا خو یو اونر د ټول معلومات شته دی او دا ټول د مارک کس په نامه باندې لسب کیږي کچیر مشخص کیس خبر نشته حتی چارٹ اف اکاؤنٹ کی تاسو دا مشخص کولای شئ ګورئ چارٹ اف اکاؤنٹ چکل راغلی مثلا دا زمونږ اونر ایکویٹی دا خو اونر ون ایکویٹی دا کنه نو تاسو بس چل کوئ دلته برازی دی کی اونر ون ایکویٹی ڈیش دا غنوم بلی کئ پوه شئ په خبر باندې اونر ون کیپیٹل ڈیش نمبر سره ولیکه چې معلوم شي دا اونر ون څوک دی او که دلته نه لیکئ دلته تاسو کولای شئ دا مشخص کئ بل خبره د کلاس تا آیا دا کلاس تاسو دې لپاره مشخص کوي که نه کوي چون دا نه زمونږ ایکسپنس هیڅ شی نه دي که نه اونر ایکویټي دا بزنس سټارټ کړی دلته دې لپاره مونږ هیڅ نه مشخص کوو هغه نه وروسته څه چل کوم فقط سیو انکلوز باندې کلیک کوم نو کله چې ما سیو انکلوز باندې کلیک وکړ څه کار دوه کاره به وشي دوه اکاونټونه افیکټ کیږي یو اونر کیپیټل اکاونټ دا هم انکریز کیږي ورسره په بینک کې زمونږ پیسې هم سکیږي انکریز کیږي دلته وګورئ ماته یو میسج راکړی وای چې تاسو د ترانزیکشن لپاره کلاس اساین کړی نه دی تاسو غواړئ مخکې لاړ شئ بالکل غواړم مشکل نشته دی که چیرې غواړئ چې دا آپشن بند شي ګورئ راشئ ایډیټ مینو ته پریفرنسز ته دلته چې راغلی اکاؤنټنګ کې کمپنی پریفرنسز ته دلته وګورئ پرامپټ ټو اساین کلاس دا آپشن لري کې چیرې دی باندې تاسو کلیک ونکړو نو کله چې تاسو یو ترانزیکشن ته کلاس اساین نکړئ هغه تک کوئی بوکس تاسو نه وي ضروره دا ته اساین کو اساین کې کنه اساین کې ډایرکټ سر ترانزیکشن ریکارډ کې خو زم چې لړې خدای چې کې ان اوسې ځکه چې مونږه باز یو کې پام نه دا مونږ ته ریمایندر راکې سیو انکلوز مې کلیک او سیو انیوی مرته وویلې نو څو ګورې چې کله زه چارټ اف اکاؤنٹ راشم راغلم چې ته لیست راغلم چارټ اف اکاؤنٹس باندې کلیک وکړو په کابل بانک کې زمونږ 100 روپۍ شوي یو میلیون افغانۍ شو او دلته د اونر کیپیټل اکاونټ تاسو ګورئ دا هم زیات شوی دی یعنی د اونر سرمایه په بزنس کې 100 روپۍ زیات مصرف زیات شوی دی یو میلیون افغانۍ یو میلیون ته اضافه شو یو میلیون دلته هغه ولې اضافه شو ځکه چې اونر سرمایه گذاری وکړه په همدې شکل باندې اوس اونر
خود دل طرح چې کوم کیپیټل اکاؤنٹ کې دا سرمایه شو کنه کیپیټل د بالکل ک نورم کې مشکل نشته نورم کوم مثلا په دې شکل باندې نور پیسې د غو کړې مثلا پی ٹی کیش ته پیسې ولېګلې یا تکول شمدغه پیسې اوس تقسیم کې دا یو میلیون پیسې چې د سس چل کومه رازم کمپنی وینو تراغلمه میک جنرال جنرال انٹری سراغلمه ورته پام دی اول تاریخ باندې دغه تاریخ باندې بیا سه چلو شي اونر چې پیسې دیغه ته ولېګلې په دویم تاریخ باندې مثال په تور باندې په دویم تاریخ باندې سه چلو کو اونر اونر چې دی یو سه پیسې دغه غنه د دې اکاونټ نه د عزیزی بانک ته ولېګلې خبره پوه شوئ تاسو که چیرې تاسو غواړئ همزمان سو ترانزیکشن یو ځای وکړي هم کولی شئ تاسو هغه د کمپاؤنډ ترانزیکشن وایي خو ښه خبردار چې تاسو هر ترانزیکشن انفرادي وکړئ چې صحیح رپورټ تاسو ته جنریټ کیږي بیا زه وایم چې یاره دې اکاؤنټ ته زما پیسې راغلې کابل بانک ته پیسې راغلې بالکل پیسې راغلې څومره پیسې راغلې زه وایم چې یاره دې ته درې لکه روپۍ راغلې ډیبیټ شوې بالکل ډیبیټ شوې د کوم ځای نه راغلې دا پیسې ما ته د کابل بانک افغاني اکاؤنټ نه راغلې هغه کریډیټ شو دا ډیبیټ شو دواړه ایسټ دي یو زیات شو ډیبیټ شو بل کم شو کریډیټ شو نو دلته راځم بیا هم لیکم درې لکه روپۍ او میمو کې لیکم چې فنډ ترانسفر بس خلاص دو نمبر تو لیکم فنڈ ٹرانسفر صحیح شوا نیم کسی لیکی نا کلاس کی لیکی نا اس مصارفات انہوں نے دیکھڑی پیسی میں ہوزی نا بلز تو لیکھڑی بیا بس چلو کم دازل سیو ان کلوز بانے کلے کم گورا بیا سیو انی بیو تو لیکھ ٹرانزیکشن نمبر سو دے انٹری نمبر دریم دے بیا اور تیم پام دے تاریخ باندے پی ٹی کیش سمونگا پیسی ہو لیکھلی پی ٹی کیش افغانی تا پوش بخبر باندے خواہ سو روپے ملے گلے دو لکھ روپے ملے پی ٹی کیش تا ہو لیکھلی ځکه هغه کې چې یو میلیون وي درې لکه مې یو ته ولېږلې دوه لکه دې ته لېږم چې څو پادشل ته پنځه لکه روپۍ پادشي بیا راغلم دلته ورته دا پیسې د کوم ځای نه راغلې دا د کابل بانک افغاني اکاونټ نه راغلې ښه دا دوه لکه روپۍ دلته ورته ولیکه او دې کې بیا هماغه شی ولیکه فنډ ټرانسفر بس خلاص سیو ان کلوز باندې کلیک کړه سیو ان یو ته ووایه اوس راشي تاسو وګورئ کابل بانک کې موږ سره 100 روپۍ پاتې شوې 15 لکه روپۍ ولې 15 لکه پاتې شوې 3 لکه روپۍ ما زیبان ته ولېږلې او 2 لکه روپۍ نور څه ته ولېږلې ګوره هغه سب اکاؤنټ چې ما تاسو ته ویل دلته اوسو ګورې دا مین اکاؤنټ دی که نه دی او دا سب اکاؤنټ دی ګورې دې کې 100 روپۍ دي 15 لکه په دې کې 100 دي 2 لکه 3 لکه نو ټوټلې بیا موږ ته به هلته ښیي تاسو په خبره پوه شوئ نو ما ته وایي تاسو په افغاني اکاؤنټونو کې ټولې 8 لکه روپۍ لرئ بانکي اکاؤنټونو کې خو که چېرې تاسو ډالري پوښتنه کوئ ډالري کې 0 دی اوس مثال په تور باندې سړی اوس نور ډالر هم سرمایه گذاري وکړه یو میلیون افغانۍ ورکړه وی کتلې چې دا کمې وي په همدې اول تاریخ باندې یو سو ډالر یې مولېږل یو لسر ډالر څه چل کوو راځو کمپنی مینو ته بیا میک جنرل جنرال انټری سره راځو هغه نه وروسته کرنسی څه انتخابوم ډالر انتخابوم دا ځل ترانزیکشن ورته بیا هغه اول وبخي ترانزیکشن ډیټ ورته اول تاریخ اخلم ګورې کله چې تاسو یو ډالر واغسو ایکسچینج ریټ خپل څه شو مشخص دا مشخص شوی دی که بیا هم تاسو بدلوي مشکل نشته بدل کیس خبر نشته بدلیږي دلته او شو خبر باندې انټری نمبر 4 دی څه چلو شو لکه دا څه چل چې زمونږه کابل بانک تم پیسې راغلي صحیح دا 100 روپۍ راغلي تقریبا 3000 ډالر 5000 ډالر تر راغلو 5000 ډالر راغلو ها 5000 ډالر راغلو بالکل دا د کم ځای نه راغلي اونر چې بیا سرمایه گذاری کړه مغاغه کې چې اول کې یو څه افغاني سرمایه گذاری وکړه یو څه ډالر وکړو ګوري هغه اکاونټ چې دی ډالری دی خدا اکاونټ زموږ چې دی افغاني دی کویک بوکس اتوماتیکلی هغه ایکسچینج ریټ منظم کوي خدا ته پیسې پچی شي خي هغه کې اونر کیپیټل اکاونټ کې تا په افغاني باندې خي ډالر نه خي خو په ډالری اکاونټ کې په ډالر باندې وتا ته خي خبره پوه شوې تاسو اوس ګوري دلته سبیا اعظم لیکم چې اونر انویسټډ منی یا بیا ورته اونر سٹارټډ بزنس دا نو ټول لیکو اې دا نو کاپی کو دلته بیا پیسټ کو اغه نو بیا سیف او نیو باندې کلیک کو صحیح شو بیا په همدې تاریخ باندې بیا بل ترانزیکشن ریکارډ کوم د ډالرو بیا ډالر ماته هیڅ د تاریخ ایکسچینج ریټ دا او ټیم په همدي شکل باندې پی ٹی کیش ته هم پیسې ولې غلې ال تاسو به 15000 او ټیم چیرې یو 2000 ډالر دی اکاونټ راغلو پی ٹی کیش ته مر کړی دا تاسو اوسې مصرفه کې شیر ته صحیح شو دا د کم ځای نه راغل دا هم زو ټیم چې دا اونر کیپیټل اکاونټ شو هغه کریډیټ شو دا ډیبیټ شو بیا ما شیلې کومه
بس هغه وروسته سیو ان کلوز کلک کوم سیو اینی وی اوس تاسو وګورئ ډالری اکاونټو کې ما سره ټولې 100 روپۍ دي او دا د کوم اکاونټ مربوط کیږي نه کابل بانک پازی بانک کې شته نشته دي په افغاني اکاونټ کې ټولې ما سره 8 لک روپۍ ګوره هلته په ډالر وخی دل جتا تا په افغانۍ باندې خی ځکه دا افغاني اکاونټ پیسې دي او هغه ډالری دي بل خبره دا ده چې پی ټی کې شته تاسو راشه وګورئ په ډالری اکاونټ کې 2000 دي او په افغاني اکاونټ کې زیاتره وخت تاسو یو مشکل سره مخامخ کیږي هغه مشکل دار چې کله تاسو ترانزیکشن ریکارډ کوئ ایکسچینج ریټ ونه لیکي اټومیټیکلی هغه پیسې په افغانۍ کې ضربېږي ان په افغانۍ کې کیلکولیټ کیږي او دلته راځي نکل کیږي نو تاسو وګورئ ټوټل اونر کیپیټل اکاؤنٹ څومره دی څومره اونر سرمایه گزاري کړې ټوټل دلته تاسو لاړ شئ دا لږ ضربه لاړ شئ کیپیټل اکاؤنٹ تاسو وګورئ څومره سرمایه گزاري کړې 1,000,000 شپږ لکاو 2000 افغانۍ دلته ما تاسو ته ویل 25 پیسې خې تاسو ته ټولې په افغانۍ ځکه ستاسو هم کرنسی چې ده افغانۍ ده اوس تاسو کوی چیرې دا څنګه استاد راشد تاسو ایډیټ راشد کیلکولیټر خلاص کې کیلکولیټر باندې ما کلیک وکړ زور تم چیرې 1,000,000 په افغانۍ دی بالکل 1,500 2,000 سو کیږي $1,000 کنه $1,000 زه اخلمه ضرب کوم په سو کې شپږتیا کې بیا ور سره جمع کوم سو 1,000,000 نور افغانۍ امدا شهره کرامه قیمت یعنی تاسو په دې شکل باندې فارین کرنسی په هوم کرنسی سره یعنی تاسو ایکسچینج کوي او دا غو ترانزیکشن نه په کوئی بوکس کې ریکارډ کوي ګوره ام ډالری ریکارډ کو ام افغانۍ کو سم مشکل پیدا شوه په حساب کې نه یې سم پیدا شوه خو کچیری ته منطقي مشکلات هیڅ مشکل ته نه پیدا کیږي او کچیری منطقي مشکلات نه شوډي مشکلات ته پیدا کیږي پرې کې خو شی په خبر باندې اوس چلو شو دیکس یو څه مصارفات وکړو اوس تر اوسه پورې مصارفات نه دي کړي څنګه مصارفات وکړو دیکھا چې دی څه فرنیچر واغستو بنګلی شکل باندې کنسټرکشن اکوپمنٹ واغستلو او بنګلی شکل باندې یو جنریټور واغستو صحیح ده دا دواړه چې دی دا دواړه دا جنریټور په ډالر واغستو دا نور چې په افغانۍ اغستې دي په صحیح واغستلو په افغانۍ اوس که چیرته سو ریپورت تلاشې ریپورت کې کمپنی فائنانشل تراشه او تاسو په پروفیټ اند لاس باندې کلیک وکئ پروفیټ اند لاس کې هیڅ سم تاسو ته نه خي ولی نه خي نه آیت لرو نه مصارفات لرو دلته کچیر تاسو عالم انتخاب کې چی نشته خو کچیر تاسو بیلنس شیټ تراشه بیلنس شیټ کې ډیر خسته ریپورت تاسو ته ګوره کمپنی فائنانشل او بیا بیلنس شیټ تراشه وګوره ډیر خسته ریپورت ته خدل ته بس انتخاب وي آل انتخاب کې ورته یا دس فیسکل ایئر ما آل انتخاب ما تسوي وای وروره تاسره دا بر نه راځو ګور بیلنس شیټ کې موږ سره کوم اکاؤنٹ نه دي اسیټس لایبیلیټی اونر ایکویټی ما ته وایي ستا ټوله لایبیلیټی پلس اونر ایکویټی چې 1,000,000 شپږ لکو شل ز 2000 روپۍ افغانۍ دي او دا ټول چی شي دي دا ټول اونر کیپیټل اکاؤنٹ دی اونر سرمایه گذاری کړي خدا چیرته لاړې دا پیسې څه شوي تان اونر پښتنه کوي چې ما 1,000,000 شپږ لکو 2000 روپۍ تا ته درکړي تاسو کړي ته ورته چې جناب رئیس د شل چې تقریبا سلور لکو 1.5 روپۍ ستا هغه په کابل بانک کې دي په ډالر د ډالرو په شکل باندې په همدې شکل باندې 3,00,000 روپۍ ستا په کابل بانک افغاني اکاؤنٹ کې دي په همدې شکل باندې 3,00,000 روپۍ نور ستا په زی بانک اکاؤنٹ کې دي او په همدې شکل باندې تقریبا 1,20,000 نور په پیټیکیش ډالری اکاؤنٹ کې دي او 2,00,000 نور په دې کې دي ټوټل شی وزې شي 1,000,000 شپږ لکو 2,000 افغاني کې چې دا پیسې ته مونږ تر کړې کچیر دا تا نو پښتنو کې ضرور لس چلو کخ دا مونږ ته تاسو په هغه مخې په ډالر وي مخې د خماته ته ډالر در کړو په دې ډبل کلیک وکا چې ډبل کلیک دیو کا مغه اصلي ترانزیکشن ته تخې صحیح شو اصلي ترانزیکشن چې خلاص کړه دا بازي کلمونه ختمومه چې دا غلط زړه کلم غټ شي دا چې دې سایز دې تل زړه غټ کو دي چې کې مو څه چل بو کلار بشه کسٹمایز رپورٹ دلته چراغلې دې چې دا ډیسپلی کې براشي لاند براشي دلته وګوري یو کمانډ مون سره پنوم د فارین کرنسی او ایکسچینج ریټ د ټول شان بتا سکه تاسو به دا فعال کړئ ګوره لاندې اخر کې فارین اماونت کرنسی او ایکسچینج ریټ نو کله چې تاسو کی باندې کلیک کړئ ما ته وایي د سلور لکه 1,500 روپۍ چې دا په حقیقت کې 15,000 ډالر دي چې صرف شی په سو کې دي په شپږه تیا کې دي نو په دې خاطر باندې دا سلور لکه 1,500 روپۍ شي کچې دقیق راپور غواړي کسټمر کې په دې شکل بتا سو ریپورت ورکوي په شپه خبر باندې نو بل خبردار کچیری تانه نا کس ریپورت غواړي چورو رما تا
تابن مثلا دو یو هفته تیر شوی د غوالي ورس نو وسه پوری ټول یو یو ترانزیکشن ماته وخه پیسې راغلي چې تلاړلي چې شری به وار مسله وس سمره پر دې کمز کی پر دې دا چې دا سمره دا ترانزیکشن نو کړی ټول ماته وخه دا چیرته کمز کیږي دا په جرنال کې کیږي کنه کیږي او د جرنال ریپورت چې تاسو ګورئ را به شي ریپورت ته ریپورت چې کله تر راغی اکاؤنٹنٹ ان ټاکس ته برابر شي دې چې به تاسو شیو کې جرنال باندې انتخاب کوئ جرنال چې انتخاب کو دې چې تاریخ ورته انتخاب کم تاریخ ډیر غواړي زردم چیرې ما د وې میاشتې اول تاریخ نیولې تر اوسه پر سمره ترانزیکشن نه کړی ټول ماته وخه دلته دلته کلیک ماته وي چې اول ترانزیکشن ستا وروره چې شیو دلته وګورئ دا به لږ زیاده منظم جوړ کړئ دا به چې منظم جوړ کو پاول سل باندې چې دی په کابل بانک کې یو میلیون افغانۍ چې شوی ډیبټ شوی دا ولې ډیبټ شوی ځکه اونر کیپیټل اکاؤنٹ کریډیټ شوی دی اونر سرمایه گذاری کړی دی بیا دغه نو روس دغه یو میلیون افغانۍ نه تا 3 لک روپۍ نه دی 3 لک روپۍ دا تا عزیز بانک ته ولېګلې ځکه دا کابل بانک اکاؤنٹ کریډیټ کړی دا ډیبټ شوی دلته 3 لک روپۍ راغلي دي نه کمی شوی دی خبر پوه شوی بیا څه چل شوی دی دریم ترانزیکشن کې تاسو بیا تقریبا 2 لک روپۍ د کابل بانک نه پیټیکیش ته لیکلي ځکه کابل بانک کریډیټ شوی دی پیټیکیش ډیبټ شوی بیا تاسو څه وکړو بیا چې دی دا کابل بانک یو ډی اکاؤنٹ ته تقریبا 1.5 لک روپۍ راغلي دا د څه په خاطر راغلي اونر کیپیټل اکاؤنٹ چې دی کریډیټ شوی اونر نور سرمایه گذاری کړل او په همدې شکل باندې بیا پیټیکیش ته 1.2 لک روپۍ راغلي دي او دا هم ځکه چې کیپیټل اکاؤنٹ کریډیټ شوی تاسو خبره پوه شوئ نو په دې شکل باندې کچیر به تاسو غواړئ چې هغه ایکسچینج ریټ نور شان معلوم کړئ چې دا څومره ډالر څومره غو بیا به تاسو راشي د کسٹمایز ریپورت ته کسٹمایز ریپورت چې راغلی دلته وګورئ چې دا ایکسچینج ریټ شان دلته موږ سره په دې ځکه شته په ډیسپلی کې کنشته کچیر اوسې تاسو کولای شئ ایکسچینج ریټ دا شان مشخص کړئ او کنه بیا تاسو نشئ کولای ګوره دلته شته فارین اماونت کرنسی او ایکسچینج ریټ اوکې کلیک کړئ نو ګورئ تاسو دقیق راپور راغی پوښ په خبر باندې نو کچیر تاسو دا ریپورت غواړئ میمورایز کړئ میمورایز باندې بکلیک وکړئ دی باندې چې کلیک وکړو د چا په نامه باندې دا میمورایز کړئ ضرورت چې ډیلی جرنال ترانزیکشنز په دې نامه یو نوم ورته ورکړو صحیح شو او دا کوم ځکه غواړئ دا سیف شي ضرورت چې دا سیف کول غواړم په اکاؤنٹنټ بخش کې او غن روسته اوکې کلیک کوم اوس چې کله تاسو د قصې ریپورت پکاري داس ریپورت پکار بیا به سر نه راځي ریپورت ته بیا به دلته نه راځي اکاؤنٹ ټاکسیس ته بیا به جرنال باندې کلیک کړئ نه هغه بیا کسٹمایز کړئ نه سب چل بکې راځي به میمورایز ریپورت ته دلته چراغ له اکاؤنٹنټ بخښ ته راځي ځکه هغه موږ ته سیف کړو کنه او دې چې تاسو وګورئ موږ د چیش په نام سیف کړو ډیلی جرنال ترانزیکشن په نام باندې بری باندې کلیک کړه اما ریپورت ته اتوماتیک کړئ کم ترانزیکشن زیات کم شي اتوماتیکلی دلته سکی اپډیټ کیږي خبره پوه شوې نو اوس ګورې موږ مصارفات نه کړی دا صرف تاسو ته خوده چې بیلانس شیټ څنګه کار کوي څنګه تاسو هغه کتلی شي صحیح شو رازم بیا چې کوم سکوم چارټ اف اکاؤنٹ رازم چارټ اف اکاؤنٹ چې راغلم ګورې ترانزیکشن نو موږ تر اوسه پورې نه کړی موږ څه چالو ک تقریبا $1000 باندې موږ $1000 باندې یو جنریټور واغستو مصارفات هم څه چل به کې را به شي بیا کمپنی میلو ته میک جنرال جنرال انټریز ته براشل د چراغ لې څه چل به کې اول به تاسو تن هغه واخلې دا د کرنسی ټایپ واخلې چې کوم نو کرنسی تاسو ریکارډ کوئ موږ په څه باندې جنریټور واغس په ډالر واغس دلته پتا سی یو اس ډالر انتخاب وي خو په کوم تاریخ باندې دا واغس دم په 15 تاریخ باندې ما د بزنس لپاره یو جنریټور واغس خو نو چې جنریټور ته واغس دلته بده شلو کړی زمنګ بزنس ته جنریټور څه شو ډیبټ شو فیکس سیټ دی کنه دا ډیبټ شو راغ ال ته صرف تاسو نوم لیکلو نوم دې لیکلو خو تر اوسه پر تا هغه سند زکه چې مست اغه قیمتي معلوم شوه نه چې پسو تا واغسله نو په دوه پیسو باندې تقریبا $1000 باندې ما څه چلو کو یو دنه جنریټور مې واغسته ډیبټ شو زمونږ بزنس ته خا دا پیسې دې کم شنو ورکړي زه تم چې دا پیسې ما ورکړي د پی ڈی کیش یو اس ڈی ډالر اکاؤنٹ څخه نقد پیسې دې سر $2000 سر مې د تور مال لا شي دا تاسو واخلې نو څه چل کې میمو کې بس دلته ول دا کریډیټ سیټ کې باندې اماونټ لیکي میمو کې برتولي کې چی generator purchased for business use damatoli ka amda me copy ko ya fixed asset purchase for business use ar sanum ch war kawe us ta su se chal kawle shi dil ta kawle shi ta su class mushakhas kare da para khabar po shi ka che ta su class na jul kadi da class mushakhas kawle shi da ga expense ta su rokro the main branch da para am kade dai د بغلان د پرم کړه د بلسي د پرم کړه د بلسي کمزي د پرم کړه
پوش په خبر باندې اغه نو رسو بتا سو ته وي سیو ان کلوز باندې کلک کړي او اغه نو رسو اوکی باندې کلک کړي دا ترانزیکشن چې کله تاسو فکس سی ترانزیکشن ریکارډ کوی اغه په خانه میسج راکړي بیا زه ته وایم سیو ان کلوز اوس تاسو وګورئ زمونږ چې په پیډیکیش کې $2000 سو پاتې شو $10000 چې ته لړ داغه پارزخ $10000 پارزخ باندې مونږ ته جنریټور راغی خو جنریټور زمونږ په هوم کرنسی کې دی او هوم کرنسی کې د بیلنس په سمانه خېمو ته افغانۍ خې نګور شپکه ته سره افغانۍ باندې د مونږه غسته کله چې تاسو فکس سیټل اسټ په کوئی بوکس کې اضافه کوئ په چارټ اف اکاؤنٹ کې دا به تاسو دلته اضافه کوي لیست به راځي لیست کې وګورئ فکس اسټ آیټم لیست دلته به تاسو دا هم اضافه کوي څنګه اضافه کیږي رائټ کلک وو کوي نیو به انتخاب کوي دلته به تاسو خپل د فکس سیټ نوم ورکړي چې شی مونږ سره جنریټر صحیح شوه تقریبا 200 کیلو واټ نه صرف نوم به تللی کی په خبره پوه شو دیس کې به تاسو خپل فکس سیټ اکاؤنٹ انتخاب کوي صحیح شو تاسو کمپنی فکس سیټ اکاؤنٹ شته که نشته دی دلته وګورئ تاسو فکس سیټ اکاؤنٹونه لرئ که نه لرئ بالکل لرو دا انوینټری مربوط کیږي نه دا د چیش مربوط کیږي فرنیچر اینڈ اکوپمنٹ مربوط کیږي نه چې چیش مربوط کیږي هغه به تاسو ته واخلئ دلته صحیح شو نو وګورئ ما کمپنی مشینری هغه سیدا چې مشینری مربوط کیږي دا به تاسو انتخاب کوي کچیر تاسو یو مین اکاؤنٹ جوړوي په نوم د کمپنی فکس سیټ په نامه باندې کول شي دا ټول هغه مربوط کوي او کلین کوي تاسو پوه شئ په خبر باندې نو ما سره چلو کو دل دراغ اندام کې انسل کو صرف په طریقه مې تاسو ته خود سره کم تاسو دا کول شي بیا وروسته پرې باندې بیا نور خبرې کوو بیا هم دغه وروسته سره چلو شو نور مصارفات دوی وکړو څه مصارفات وکړو مثلا فرنیچر ان اکوپمنٹ واغس بعضی فرنیچر د میزونه واغس نو چوکیدانه واغس نو شانه واغس دفتر د پاره صحیح شو نو دا خو ضروری دي چې بزنس ته شروع کړئ کنه نو راغلم سره چلو کو بیا کمپنی ته راغلم مې جنرال جنرال انٹری سره راغلم ورته وایم په همدې 15 تاریخ باندې بیا سره چلو شو په افغانۍ باندې دازل انتخاب کو او دلته راغلم فرنیچر ان اکوپمنٹ واغس صحیح شو دام زمونږ فیکس سیټ دی د 100 روپۍ مو واغس تقریبا د 50 روپۍ خدا پیسې هم د کم ځینه ورکړی د کم ځینه کرډ شوې زه تم چې دا د پی ټی کیش افغاني اکاؤنٹ دلته پیسې موږ درودلې پی ټی کیش افغاني اکاؤنٹ کې پیسې شته مونږ سره کم ځینه لا تاسو کتلې شي ګور یو خود دلته چې راشي لیس کې چارټ اف اکاؤنٹ کې بل دی ځینم کول شي ته ګور دلته کمپنی سناپ شاټ باندې کلیک وکړي سناپ شاټ باندې چې کلیک وکړو ستاسو ټول بیلنس هغه اکاؤنٹونه چې بیلنس لري هغه مونږ ته ګوري افغاني اکاؤنٹ شو پکې پی ټی کیش کې افغاني کې پیسې لرو بالکل 2 لک روپۍ لرو هغه دشته مونږ سره صحیح شو نو دلته راغلم دا انتخاب کو اغه نو رسم سره چلو کو او مې لیکه چې فرنیچر فرنیچر پرچیزډ فور بزنس یوز دا مې تواغست او بیا مې کاپی کو تم پیسټ کو اغه نو رسم سیو ان کلوز کلیک کو بیا مې سیو ان ایو تو نو تاسو وګورئ زموم بزنس کې د سمره پیسو پارزخ باندې فرنیچر موجود دی او دا پیسې موږ د کمزینه ورکړې د پریډیکیش افغانۍ نه الته 2 لک روپۍ وصول به پاتې شو اوس کې چې تاسو لاړ شئ ریپورت ته او کمپنی فاینانشل ته او تاسو خپل بیلانس شیډ وګورئ نور فکس سیټونه به موږ سره اضافه شي فکس سیټ کرنٹ ایسټ هم کم شوی فکس سیټ هم زیات شوی ځکه دا فکس سیټ موږ په کرنٹ ایسټ باندې واغس پیسې موږ ته ورکړې الته نو په دې باندې کلیک وکړئ تاسو چې کلیک وکړو ډیټ چې انتخاب هم زه تم چې ډیټ تاریخ ما ته زه تم چې آل انتخاب کا آل میں انتخاب کو استا سرا شلتا ہو گورے ما تو وی چھ پی پی ٹی کیش کے استا لگا استا سٹون کرنٹ ایسٹ سمرا دے گور کرنٹ ایسٹ یو ملنو سلور لگا اس پکش پہ 1000 روپے مون زان سر پیسے لرو نقد دفتر نقد پیسے لگی زان سر دا زمون گ کرنٹ ایسٹ دی کچھ استا سو 55 پیسے قرض سی ہم پدی کی راضی اکاؤنٹ ریسیویبل زمون گ چھ دی کرنٹ ایسٹ دی خو فکس ایسٹ کرا شی گوری خا تا رئیس تا ویل چې موږ سره اوس فعلا یو لکو یو میلیون سلور لکو شپږ پیته زر روپۍ دي او هغه تا ته وی شروع ما خو تا ته یو میلیون څو لکو روپۍ راکړې یو میلیون شپږ لکو دوه زر روپۍ راکړته ورته شروع دلته تقریبا موږ سره فکس ایسټ یو لکو شپږ دوه زر روپۍ پر ځخ باندې فکس ایسټ موجود دی دا چې سره جمع کوم موږ یو میلیون شپږ لکو دوه زر روپۍ کیږي ټول پوه شو په خبر باندې په دې شکل به تاسو ریپورت ته ورکوئ یعنی چې څومره تاسو ټرانزیکشنونه ریکارډ کوئ په هماغه اندازه باندې دلته ستاسو ټرانزیکشنونه تبدیل او تغیر کیږي پوه شو په خبر باندې ښه نو دا خو وشو اوس تاسو به فکر وکړئ چې اوس پیسې موږ لاسته راوړلې یو خدمات هم وړاندې کړو
زمونږ ساختمانی کاروبار دی او خدمات مراد په پیسې ملاست راوړلې د انکم د لپاره مونږ کوم اکاونټ لرو کنه لرو دلته تاسو وګورئ ایکسپنس خو لرو انکم د لپاره بالکل جاب په نامه باندې انکم لرو خو زه دا یو بل اکاونټ جوړوم ځکه مونږ سره جاب فعلا نشته دی پوه شو په خبر باندې د کنسټرکشن انکم په نامه باندې یو اکاونټ جوړوم څه چل کوم رایټ کلک کوم دلته نیو مې انتخاب کو ټایپ انکم یې واخیسته ورته او هغه وروسته مې کنټینیو باندې کلک کو او نمبر مې ورته ور نه کړ اوس ماته معلومات نشته چې نمبر څومره مخکې تللی دی څه چل کوم نمبر به وروسته ورته ورکړم دلته زه نوم ورکوم دې ته د کنسټرکشن انکم په نامه باندې یا انکم فرام کنسټرکشن دواړه یو شي فرق نه کوي هغه وروسته سیو ان کلوز باندې کلیک کوم تاسو وګورئ یو بل انکم اکاونټ مونږ ته جوړ شو د څه په نامه باندې کنسټرکشن انکم په نامه خو ډېر بدخکاری ولې بدخکاری ځکه اکاونټ نمبر هغه نه لري دا د سیمانا ورکه چې مثلا لس نفر او سی لس نفر ساده خسته افغاني لباس هغه یو نفر به پدل نه اوسه څه چل کو دې تم زدا نمبر بدلوم د 15000 ورکوم ځکه دا 15000 نمبر مونږ نه لرو ته په دې رائټ کلیک کوم دا ایډیټ کوم نو راغوم ته نمبر ورکو 15000 او وروسته مې سیو ان کلوز باندې کلیک کوم نو اوس دا خسته شو زرا برابر شو اوس تاسو پیسې لاس راوړلې تقریبا یو 2000 روپۍ د لاس راوړې د کنسټرکشن انکم څخه نور سورس معلوم نه دی فقط دون توې چې ما ته 2000 روپۍ د کنسټرکشن د خوانه راورسېدل راغلي صحیح په هغه وروسته خبرې چې موږ څنګه هغه مشاسکو چې دا پیسې د کم ځینه راغلي د څه په مقابل کې راغلي دا کار چا تر سره کړی دی څه لپاره تر سره کړی هغه وروسته خبرې صحیح شوه نو راځم څه کوم کمپنۍ ته راغلم او میک جنرل جونل انټری سره راغلم یو ځل ډالر اخلو بیا افغانۍ اخلو صحیح شوه نو څه چل کوم راځم ورته چې را اول ترانزیشن په افغانۍ ریکارډ کوم په شپږم تاریخ باندې پیسې ما ته راغلي څه ته پیسې راغلي زمونږ تقریبا عزیز بانک اکاونټ ته پیسې راغلي ډالري اکاونټ په دې کې پیسې مونږ درلودلې عزیز بانک زما په خیال باندې پیسې نشته تاسو راشي کمپنی سنپ شاټ باندې کلیک وکړي وګوري عزیز بانک مونږ سره پیسې شته لري ډالري اکاونټ کې شته لري بالکل شته لري او نه ډالري کې نشته لري ګوري ډالري کې نشته لري صحیح شو افغاني کې شته لري 3000 روپۍ دي اوس خدا خو افغاني ریکارډ کومګه زه ورته چې عزیز بانک افغانی اکاونټ ته چلی پیسې راغلي دلته ګور عزیز بانک افغانی اکاونټ ته 16 روپۍ راغلي 3000 مخکې وي 2000 روپۍ راغلي چې 15000 روپۍ شو پوښ په خبر باندې خدا پیسې د کم ځینه راغلي دلته به تاسو خپل انکم اکاونټ انتخاب کړئ زمونږ انکم اکاونټ شو کنسټرکشن انکم سیول کې کنسټرکشن انکم خپل ان شاء الله پیدا شي او انول کې کنسټرکشن انکم دا تاسو ګورئ راغلي نه کنه راغلي دا درا کنسټرکشن انکم دا کریډټ شو دا ډبل شو ولې کریډټ کیږي ځکه انکم چې زمونږ زیات کیږي کریډټ کیږي دا مونږ وایو کنه مونږ وایو نو دلته ورته ولې کیږي انکم ریسیوډ فور کنسټرکشن صحیح شو دام کاپی کو دلته پیسټ کو اغه نرستا کچيري دا تاسو د یو مشخص کس نه ترلاسه کړی او مشتری ته تاسو کار ته سره کړی دی تاسو کولی شئ دا کس نوم د مشخص کم یو مشتری دی کم یو جاب دی پوه شئ په خبر باندې او کني هم د قصې پرې دیس خبره نشته دا به وروسته چې کله موږ مشتریان جوړ کو وینډران جوړ کو هغه کې به موږ ته خبرې کو ان شاء الله سیو ان کلوز باندې کلیک وکا سیو ان کلوز نه کوم سیو ان نیو کلیک کوم ځکه یو بل ترانزیکشن ریکارډ کوم ډالري سیو ان سیو انی باندې کلیک کوم بل ترانزیکشن ډالري ریکارډ کوم په همدغه تاریخ باندې موږ پیسې لاس راوړې ډالر عزیز بانک یو اس ڈی اکاؤنٹ ته پیسې راغلي څومره پیسې راغلي $2000 راغلو خدا پیسې د کم ځینه راغلي دا هم د کنسټرکشن انکم څخه موږ راغلي پوه شو خبر باندې او د نورو سمې مو کې بیا ځلې کوم تم چې فند انکم ریسیو فرام کنسټرکشن انکم ریسیو فرام کنسټرکشن سیو ان کلوز سیو ان یو باندې کلیک او تاسو وګورئ عزیز بانک کې $2000 اضافه شوی کنه اضافه شوی باندې شکل کتا سره شي هغه بل افغانی اکاونټ عزیز بانک افغانی اکاونټ سره شي مخکې 3000 روپۍ وسو شوی مګم اون ایکویټی ګوره ما خپل حالت کې دی ګوره هغه کې تغیرات ناراضي ولی تغیرات ناراضي څه چې نور خو اونر مخه مون پیسې نه دی اغستی اخو دغه سرمایه او شول کې مصارفات کړی دي خو اوس کې چې تاسو لاړ شي ریپورت ته ریپورت کې کمپنی فاینانشل تلاړ شي بیلانس شیټ وګورئ دلته ډېر تغیرات راغلي آل به انتخاب څه تغیرات راغلي ګورئ دلته اوس د اونر ایکویټی چې دی زیاتی په خبره پوه شو مونږ تاسو ویلو کنه چې کله مونږ نیټ انکم لاس تر لاس راوړو تر لاس کو نیټ انکم
آئے خالص اغم دا اون ریکویٹی مربوط کی گیا کی چمکی گی نگور ما تو چی بالکل دا اون ریکویٹی یو لک یو ملین شپک لکو 2000 روپے وے روس صداغن تقریبا تاسو درې لک 2000 روپے نیٹ انکم آیت لا تر لاسه کړه دے او دا چې دا دایت چا مربوط کی گیا اونر مربوط کی کنه کی دا چې سره وزې شی یو ملین نه لک 3000 روپے کی پوښی په خبر باندې اوس که تاسو لاړ شئ بیلنس خپل انکم سټیټمنټ وګورئ هغه هم فعال شوی یلته ځکه ام عاید مونږ درج کړو ام مصارفات مونږ وکړو نو تر اوسه پر کچیر تاسو غواړئ چې د خپل د عایداتو د مصارفاتو رپورټ وګورئ کمپنی فاینانشل ته راشئ پروفیټ اینډ لاس سټنډرډ باندې کلک وکړئ دلته چې کلک وکړو دیسې کې څه آل انتخاب هم بیخي ما ته ضرور ستا ټوټل انکم په انکم سټیټمنټ کې مونږ سره څو اکاؤنټ دي دوا انکم او ایکسپنس دي کنه اندس دی کنه اوس وګوره اول مو سره انکم راغله ما ته ټوټل انکم چې د ستا درې لک 2000 روپۍ دی او دا انکم تا د سنه لاس سره وړه دی کنستراکشن انکم نه مصارفات دې کړی دي کنه دې کړی فلم د پاره ستا خاص مصارفات نشته دي نو تاسو اوس دا وکړئ یو ایکسپنس ترانزیکشن هم ریکارډ کوم میک جنرال جنرال انټری سره منظور تم چیرې په اول تاریخ باندې په اول نه په دویم تاریخ باندې ما ته کور کې را ورکړه صحیح شوه رینٹ ایکسپینس ڈیبٹ رینٹ ایکسپینس ڈیبٹ 100 روپے شوے تقریباً 600 روپے میں دا کور کی راہ ورکڑا او دا پیسی میں دا کم زی نور کرے دا ما دا پی ٹی کیش افغانی نور کرے بے نو دلتا میمو کیوں تولی کا چھے رینٹ ایکسپینس پیڈ فور دا منت آف جنوری 2000 جولائی بخے جنوری نا جولائی 2000 درویش دا به صحیح دس دقیق میمو بلی کې ګوره میمو کنه لیکي تاسو ترانزیکشن ریکارډ کوی اس مطلب ته صحیح سړی زیاتره وخت نشي هغه سه میمو بلی کې ورسره پوښي په خبر باندې هغه رسته ګوره زه سیو ان کلوز باندې کلک کوم چې کله ما په سیو ان کلوز باندې کلک وکړم تاسو ته اوس وګورئ یو ایکسپنس اکاونټ مونږه اضافه شو کنه شو دغه پیسې بس تاسو د انکم څخه کمیږي مخکې 3 لک 2000 روپۍ وي اوس مونږ سره 3 لک 2500 روپۍ شوي زکه 600 روپۍ ایکسپنس ته کم کیږي کچیر تاسو غواړئ چې خپل نت پروفیټ معلوم کړئ د نت انکمز هغه د ټوټل انکم څخه ایکسپنس کم کړئ نو تاسو ته نت انکم معلوم شي تاسو پوښ په خبر باندې په دې شکل باندې تاسو مختلف قسمه ترانزیشن په کویک بوکس پروګرام کې ریکارډ کولای شي اوس هغه یو خبره د ټیکس د شان ته وکړه چې هغه مانه پاتې شي او ما نه جوړ کړي چټفکان کوم جوړ کړي نه نو غواړم چې اوس په خبرې وګورئ یو مونږه سالری ایکسپنس درودل صحیح شوه سالری ایکسپنس مونږ سره شته چې په نوم پیرول ایکسپنس هم یادېږي دا وسو ګورې کله چې مونږه میش په میش کاربن تماش ورکو دا ډیبټ کو او هغه بل اکاونټ چې مونږ ماش ورکړی هڅه کو کریډیټ کو ځکه ماش ته لکه ایکسپنس غونډې خو کچیر ماش په مونږ باندې جمع کیږي ماش په مونږ باندې جمع کیږي هغه ته پیرول لایبلټی وای کیږي سو تل کیږي پیرول لایبلټی معنی اکروډ سالری هغه سالری چې په مونږ چارج شوی د مونږ ورکړی د کاربن ته اوس کچیر مونږ کارمن ته اډوانس ورکو هغه به څنګه تاسو ریکارډ باز کارمندان راځي مثلا تدارکات والا زیاتره وخت د دولتي دارت کې تاسو لاړ شئ پیسې کې پیسې اخلي او لکه روپی واپس ته کلیر کوي نو تاسو خو دا کویک بوکس کې رسوي کنه نشته نه رسوي نو مونږ یو سالری اډوانس ریکارډ کوو او بل اډوانس ټو پریکیورمنت ریکارډ کوو چې مونږ څومره اډوانس پیسې پریکیورمنت ورکړي چې هغه حساب پاک شوی دی کنه او څومره سالری کارمندان ته اډوانس ورکړي دا ګور اډوانس مونږ چاته ورکو اغه زموږ مستاسو کرنٹ ایسټ دی چې شه دی کرنٹ ایسټ دی یعنی پیسې چې موږ به بیت تر لاسه کوو اگر وسنه خیر وسې نو څه چل کو دوا اکاونټ جوړو یو د کرنٹ ایسټ په نامه باندې یو سالری اډوانس او بل اډوانس ټو پریکیورمنت رائټ کلک کوم نیو انتخابو مشکل نشه پیرول اډوانس ورکای امپلای اډوانس نوم ورکای سالری اډوانس ورکای سر خمنوم چې تو ورکای مطلب تا تاسو نه مقصد نه تو ورکای خو اکاؤنٹ ٹائپ ډیر مهم دی دلته موږ سره کار ادر کرنٹ ایسټ اکاؤنٹ په نامه چې نشه دلته څه کوم دیش تر اعظم لیکم انتخابم ادر کرنٹ ایسټ په نامه باندې اکاؤنٹ په دې کې چې راځي پری پیډ ایکسپنس راځي امپلای کیش ایڈوانس راځي ګور دوی دا نوم تور کړي امپلایز کیش ایڈوانس نوم تور کړي صحیح شو هغه نرستا کنټینیو باندې کلک کوم نو دا زموږ کرنٹ ایسټ دی کنه دی نو زه راځم چې چل کوم اواد کرنٹ ایسټ ګورم چې زموږ کم زی پور رسیدلی دی کرنٹ ایسټ تقریبا زموږ استادو تر دولس سره پورې رسیدلی دی دولس سره سل نمبر دی تور کوم صحیح شو دا ادر کرنٹ ایسټ دی دولس سره سل نمبر مرتور کا دې ته مرتول چې سالری اډوانس مرتول کو او هغه نور څه بیا سیو نیو باندې کلک کوم دولس سره 200 تور کوم دې ته نو 100 تور کوم اډوانس ټو
to procurement په خبره پوه شوي نو دا مې ورته ورکړو نوم مې ورته ورکړو نو وروسته سیو ان کلوز باندې مې کلیک کړو نو څنګه کېږي بالکل هو دا به د میاشتې په اخر کې تاسو کلیر کوئ اوس داسې ادارات ماته معلومه شته چې شپږ میاشتې اووه میاشته کېږي تر اوسه هغه اډوانس خپل کلیر کړی نه دی کارمندان خو صحیح د میاشت په میاشت کلیر کوي خو د هغه زیاتره پاتې خو تاسو به میاشت په میاشت باندې دا کلیر کوئ صفر کوئ به ده صحیح شوه هغه نه وروسته څه چل کوم اوس ګوره بیا راځم لیست ته چارټ اف اکاونټ راځم اوس تاسو وګورئ ما سره دوه دانې ادر کرنټ ایسټ جوړ شو سیلری اډوانس او اډوانس ټو پروکیورمنټ ډپارټمنټ بل مونږ سره سیلری ټیکس څه کنښته دی کله چې مونږ د کارمند تماش ورکوو دغه سیلری ټیکس پر ډیډکټ کړم بیا هغه مونږ باندې جمع کېږي مونږ باید دولت ته ورکړو هر نوی ټیکس چې تاسو په کویک بوکس کې جوړوئ دغه ټایپ به چی اخلئ لایبلټی به اخلئ ادر کرنټ لایبلټی په نامه باندې ځکه هغه په مونږ باندې پیبل دی اکاؤنٹ پیبل دی مونږ باید دولت ته ورکو او کوم شی چې په مونږ باندې پیبل دی هغه زمونږ لایبلټی کیږي پوه شئ په خبر باندې اوس فعلاً د پاره لایبلټی اکاؤنٹونه وګوره پیرول لایبلټی ده دا پیرول لایبلټی چې دا کارمند نه مونږ قرضه راسو معاش ورکو خو که د دولت نه قرضه راکېږي هغه ټول ټیکسونه دي نو څنګه چل کوم زه راځم ګوري رایټ کلک کوم نیو مې انتخاب کوم دلته څه چل کوم ادر اکاؤنٹ ٹائپ تر ازما او دلته ادر کرنٹ لائبلٹی اخلم اور دې کې سیل ٹیکس مرزي او سکیورٹی ڈپازٹ او پم دې شکل پیرول ٹیکس دا ټول شم پدې کې راځي پوښ په خبر باندې دا غن روسته کنٹینیو باندې کلیک وکړو نمبر بیا زر تر ازم نمبر ما بیا اون کړه چې کوم پور رسیدل دی د لائبلٹی اکاؤنٹ تاسو ګورې کوم پور نمبر رسیدل دی تقریبا 25500 دا په دوام باندې نمبر تر کوم صحیح شو نمبر تر کوم 25000 شپږ سوا او دې ته نوم ورکوم څه نوم ورته ورکوم سیلری ټیکس ورته نوم ورته ورکوم سیلری ټیکس صحیح شو هغه نه وروسته بیا څه کوم سیون کلوز باندې کلیک کوم بیا نوم ورته ورکوم 25000 وسوا هر رقم ټیکس بل تاسو سره شته زه څه دلته سره هغه کوم رینټل ټیکس ورته ورکوم نوم ورته ورکوم خبره پوه شوې دلته به تاسو رینټل ټیکس او سیلری ټیکس مشخص کوي مچ 2% 3% ځکه کویک بوکس هغه څنګه د لکه ایکسل پروګرام باندې دلته به تاسو ټوټل د هر کارمن ټیکس مشخص کوي او دلته به بیا هغه محاسبه کوي رینټل ټیکس هم په دې شکل باندې اوس کې دیش یو کور تاسو یو دفتر ته کیلانی ولې هغه مطلب په 75000 روپۍ وسی هغه باندې لکس فیصد ټیکس راځي بل کور نیولې په یو نیم سر ډالر باندې هغه باندې مثلا 15% ټیکس راځي ځکه یو لګ روپۍ نه پورته شو نو تاسو دلته مشخص کولای نشئ چې دا 10% دی کوپی 15% ټیکس دی صحیح شو ډسکرپشن کې به تاسو لیکل شئ ته ولیکئ چې دا 10% دی او 15% دی د نن وروسته بیا مې دا سیو نیو باندې کلیک کړ بل 15000 اته سوا په نامه باندې بل اگر کرنٹ لائبلٹی اکاؤنٹ جوړو ما د چیش ته پاره جوړو ما رینټل ټیکس شو سیلری ټیکس شو کچېری استاسو بزنس کنستراکشن اوسی نو 2% دلته بس چل کوم لیکم چې 2% بی آر ٹی ټیکس دا مشخص کو ولی زکه چې 2% مونږ ورکو نور نشو ورکو 2% ډایرکټ کمپنی مونږ نکټ کوي او 2% مونږ خپل د خپل دغه کم پیسې چې مونږ کلاس تراغلی اغه نه دولت ته ورکو او بیا هم چل کوم بیا سی بی نیو باندې کلیک کوم بیا سه کوم 25000 او 900 لیکم او بیا لیکم چې 0% انکم ټیکس شته کله شته مونږ سره انکم ټیکس په ټول باندې شته څومره انکم تلاش راوړي دا به ټیکس ورکې ورته سیو ان کلوز باندې لیکو نو تاسو سلاشي لیست چارټ اف اکاؤنٹ راشي وګوري مونږ سره لایبلټی اکاؤنٹونه سم ځای چې پیرول لایبلټی شو کسٹمر ډیپوزټ شو سیل ټیکس پیبل شو پکې سیلری ټیکس شو پکې رینټل ټیکس شو پکې 2% بیا ټیکس شو او 0% انکم ټیکس بالکل کولی شو دا اوسې کوم دا ګورې زمونږه سیل ټیکس پیبل دا ټیکسونه دا ټول ټیکسونه دی ګورئ دی 25000 په نامه باندې مونږ اکاؤنٹ نه لرو سچل کوم رایټ کلک کوم زما نیو اکاؤنٹ جوړوم او دغه ټایپ اخلم ادر کرنٹ لایبلٹی اخلم کنټینیو کلک کوم دې ته نمبر ورکوم 25000 او دلته راځم ورته لیکم چې کمپنی ټیکس تاسو نو مت ویلې ټیکس پیبل ورته ورکوي ټیکس پیبلز دا نو ته
صحیح شوه هغه نه وروسته څه چل کوم سیو ان کلوز باندې کلک کوم او دا ټول سب اکاونټونه جوړوم د هغه ایډټ کوم ایډټ ته لاړم ته دا سب اکاونټ د څه شي دی ټاکس پیبلس دې ته راغلم او داسې م کولی شي چې دا دغسې مې داسې راونیسي د کش کې دې خو ته راځي خو دې باندې زه رایټ کلک کوم ټول زر زر سب اکاونټ انتخابوم دې دو په همدې شکل دا مې انتخاب کړو دې ته راغلم او په همدې شکل باندې مې دا هم ایډټ کړو سب اکاونټ دا مې ورته واخیستم دا مې هم واخیستل ایډټ مې کړو او دې ته مې سنوم ورکړو دا مې سب اکاونټ انتخاب کړو خبره پوه شي نو ستاسو وګورئ مونږ سره په ادر کرنټ لایبلټي کې یو دانه مونږ سره ټاکس پیبلس دي مین اکاونټ دی او هغه نه لاندې ټول سب اکاونټ نو د میاشت په آخر کې د کال په آخر کې تاسو که چیرې غواړئ چې ټول ټاکس مونږ څومره ورکړئ بیا ټاکس پیبل کې هلته منتخب پوه شئ تاسو په خبر باندې په دې شکل باندې تاسو مختلف قسمه ټاکسونه جوړوئ ګورئ که چیرې تاسو سوال نه وکړئ دا زما د ذهن وتلي وو دا مې نه کوله کار نو تاسو سوال وکړئ ما ته ذهن ته هغه موضوعات راځي بیا زه هغه جوړوم هغه باندې کار کوم دا اونر سرمایه گذاری کړه وکړه او پیسې کیشو تور کړی دا پی ٹی کیش ته پرتا سره وسی مصرف وای او بل بالکل ګوره کچیر اونر درکړی صحیح شو اونر اکاؤنٹ کریٹ کی گیا هغه چې د ستا پی ٹی کیش ڈیبٹ کی گیا کچیر تا پیسې تر لاسه کړی ستا انکم اکاؤنٹ کریٹ کی گیا او پی ٹی کیش تا ڈیبٹ کی گیا ریپورٹ راځي ریپورٹ چې کله راغلی تاسو کمپنی فائنانشل ته چې راغلی بیلنس شیټ ته چې راغلی پر څومره ښه سوال دی سړی خط غواړي چې صرف یعنی ټوټل ایسټ معلوم کړي کنه یا ایکویټي معلوم کړي ښه نو تاسو هم کولای شئ ګورئ چې کیپیټل اکاؤنٹ غواړي تنا معلوم کړي په دې کیپیټل اکاؤنٹ باندې کلک وکړه ټول ترانزیکشن د کیپیټل ته تخې اوس ګور ما ته وایي پاول تاریخ باندې پاول تاریخ باندې دا اونر چې تقریبا یو لک روپۍ چې دی اونر کیپیټل اکاؤنٹ دا کریډټ شوی دی یو میلیون افغانۍ بیا سلور لک او دیر زره بیا کریډټ شوی دی بیا یو لک دوه اویا زره روپۍ بیا کریډټ شوی دی که چیرې تاسو اکاؤنٹ فردي غواړئ فردی غواړي نو بیا به داسې چل وکړئ چې په هماغه اکاؤنټ باندې ډبل کلک کړئ ما د بل چې خیال وکړو مثلا څنګه خیال مې وکړو دلته چې رپورټ ته کله تاسو راشئ دا اکاؤنټ ریسیبل دلته چې راشئ دې باندې چې دلته تاسو کله کلک وکړئ که غواړئ چې اوس دا تاسو کسټمایز کړئ د سړي د کس په نامه باندې فلټر ته راشئ نیم ورته ولیکئ نو هغه مشتری په اساس باندې تاسو کسټمایز کولی شئ دلته به د کس نوم لیکئ هماغه نوم درته ښیي بس نورته نور مخئ پوه شوې هلته به څنګه کوئ تاسو تاسو به هماغه اکاؤنټ باندې ډبل کلک وکړئ مکمل رپورټ وکړئ چې څومره ډیبټ شوي دي څومره کریډټ شوي دي صحیح ده هغه خوشته مونږ سره دلته راشه اکاؤنټس ټاکسس ته چې راغلی دلته که ټول تاسو غواړئ دلته ګورئ مونږ سره جنرل لیجر شته دی جنرل لیجر ته چې راغلی تاسو ته هر یو اکاؤنټ معلومات درکوي جدا جدا زه مثلا د اونر اکویټي ګورم کیپیټل اکاؤنټ اما که شی ماته دلته بیا خې ګوره چې دونه یو کریډټ شوی دی بیا کریډټ شوی دی بیا کریډټ شوی دی دا خو جنرال لیجر هم سره شته که چیرته غواړي جنرال لیجر وګور ټول تاسو ته خې مشکل نشته دی صحیح شوه نو ترانزیکشن نه د مربوطه مثلا د معاشاتو د نور حساب کتاب دا بل خیر سره سبا لک شر کې وي نو دا زموږ د نن ورځې درس